بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کتونکو سیم ستاسو کوربه خواجه عرفان کتونکو یو ځل در سره بیا مخاطب یم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د سوات پر سیند کې د اوبو کې اضافه شوې ده او دغه اوبه چې دي هغه سیلابي صورتحال اختیار کړی دی. تاسو ته لږ ساعت مخکې ما وویل چې دغه ځای کې یو کس چې کوم دی هغه پساو شوی دی چې هغه د دغې اوبو په منځ کې پساو دی. دا وخت څنګه چې تاسو ته پته ده چې د سوات هیرو محمد هلال د ډیرو خلکو ژوند چې کوم دی هغه بچ کړی هم دی او د دغې اوبو چې څوک هم ښکار شوي دي د هغوی ډیډ باډي چې کوم ده هغه هم محمد هلال چې کوم ده هغه ریسکیو کړي. دغه ټایم محمد هلال چې کوم دی هغه راغی او دغه کس چې کوم دی هغه ریسکیو کوي. تاسو ته د صوبه سوات په سکرین باندې دا وخت موږ ښایو محمد هلال چې کوم دی هغه دې طرف ته راغی او دغه کس چې کوم د اوبو په منځ کې پساو شوی دی هغه د ریسکیو کولو کوشش کوي. تاسو کتای شئ دا ټایم محمد هلال چې کوم دی دغې کس ته راورسېدو او دغه کس چې کوم دی هغه ریسکیو کوي. کتونکو تاسو کتای شئ دا وخت محمد هلال چې کوم دی هغه دا وخت هغه کس د ځان سره ریسکیو کو او لاس یې وله ورکو او دغه ټایم باندې بوځي هغه جالۍ ته بیا به هغه د دغه ځګي نه راوباسي. څنګه تاسو کتای شئ دغه ټایم کې دغه کس چې کوم دی هغه محمد هلال ته وایي چې زما دا سپی چې کوم دی دا هم زما سره ریسکیو کوي. کتونکو تاسو کتای شئ محمد هلال او دغه کس چې کوم کتونکو تاسو دا وخت کتای شئ چې د سوات هیرو محمد هلال چې کوم دی هغه دا وخت دغه کس ریسکیو کو او لږ ځای چې کوم دی هغه ورته پاتې دی. په دې لږ ساعت کې به هغه دغې جالۍ ته چې کوم دی هغه ورسي او دغه کس به ریسکیو کړي. دغه د محمد هلال بل ملګری چې کوم دی هغه په جالۍ کې دغو ته انتظار کوي او محمد هلال چې کوم دی هغه دغه کس ریسکیو کو او دغه کس یې ځان سره روان کړی دی. کتونکو دا وخت تاسو کتای شئ موږ د مینګوري بایپاس په مقام باندې موجود یو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د سوات د سیند په اوبو کې ښه کافي حده پورې اضافه شوې ده او دغې اوبو د سیلابي صورتحال اختیار کړی دی. دغې اوبو په منځ کې څه کسان چې دي هغه راګیر شوي ول، څه کسان چې دي هغه اوبه وړي دي، خو دغه یو کس چې دی هغه راګیر و. په دې ټایم کې د سوات هیرو محمد هلال چې کوم دی هغه راورسېدو او هغه دغه کس ریسکیو کو. تاسو د صوبه سوات په دغه سکرین باندې کتای شئ چې دا ټایم محمد هلال چې دی هغه دغه کس ریسکیو کو او دغه جالۍ ته چې کوم دی هغه خیجوي. کتونکو تاسو کتای شئ دا وخت محمد هلال چې کوم دی هغه دغه کس ریسکیو کړی دی او دغې جالۍ ته رسېدلی دی. تاسو وګورئ دا وخت د سوات د سیند په اوبو کې ډېره زیاته اضافه شوې ده او دغه ډېرې زیاتې خطرناکې څپې دي. موسم کو الله رحم وکړو کلیر شو. دغه اوبه چې دي هغه ډېرې زیاتې دي. تاسو د صوبه سوات په سکرین باندې کتای شئ.
دا وختي کتونکو تاسو کتای شئ چې محمد هلال دغه کس چې کوم دی هغه ریسکیو کو دغه جالۍ چې کوم ده هغه هغوی د سیټ ټکولو کوشش کوي. دا د محمد هلال خواته چې کوم جالۍ ده د هغې سره د دغې کس سره سپی چې کوم دی هغه هم موجود و نو د هغې د ریسکو کولو هم کوشش کوي. دا وخت تاسو کتای شئ چې محمد هلال للې پورې طرف ته واوښتو ځکه چې دې طرف ته د سیند دا چپې چې دي دا ډېرې زیاتې تیزې دي.